السلام علیکم خوګو مرګرو څنګه له خیې برابر یې امید لرم چې خبرې نن زمنګ گیم پلی په لیویک کې دا غمن شروع کړل د آیس برګ د ایونټس نه نو دلته کې زمون مرګره لینډینګ وکي او مونږه څه خطا غونته کې زه ته ول او بیا مونږه منډه و لکه دا مونږه کوړي دا کور کورې به اوس ګرځي او ځان له به ګن ګوري والله ګن نه زمونږ یو مرګری ناک او کینوم والله داسې ګرم دي دا خلک سړی چې څنګه ناک کې ګوډاري کې بینې شکلی سکاو چار چاپېره خلک او مونږ به پسې ګن پسې ګرځو کورکوري ته ګن نه میلاویږي دقه دی ګن میلاو شو چې څنګه ګن میلاو شي نو مونږ پسې به یو نړی رکشا ته یې جوړو کو سکاو اوس دی لکه د کښتۍ باندې دا ګډي نه شو دی ځه دی خو دې شاته شو دا چې مونږه څنګه شتای کو نو مخه ته اده نور ټیم میټ هم خو دې خو ګرځي را ګرځي نو څه کوي واس دا ول خو دلته کې ایونت خالي شي زمونږ مرګري د څه کسانو ولي او وغیرہ را وغیرہ نو مونږه لوټو کو چې لوټو کو نو خیر دا لوټ به کیږي نو د دې مرګري دا چیلنج راشي مونږه ډایرک اکسپټ کو د چیلنج اکسپټ کول سره ګایز څوک چې زمونږ په چینل باندې نوی دي نو هغه زمونږ چینل سبسکرایب کوي ویډیو لایک کوي او چا چې زمونږ چینل سبسکرایب کړل نو دا هغه د زړه د کومې نه شکریا ادا کوم ګایز نو په دې ځای کې اوس اخوا یو کس یو کله یو چل کوي او کله بل چل کوي څه کوو چې مونږ یې څنګه شتای کوو نو څه کوه اوس دې ځای کې یو را روانې څه کوه دغه دی لکه د مار را روان دی ښه اده نه خو دغه خانه ته ناک شه په څلورې شه دی چې څنګه په څلورې کړو نو د ده قبر مونږ وایو په څلورې ګرځېده ډېر سیاحت تخته خرابېږي زه ته شه خانه زه دی چې څنګه قبر ته کوش شي نه ده یو ټیم میټ په دې کور کې اخوا دې خوا کېږي چې اخوا دې خوا کېږي نو مونږ په ده باندې رش وکړو نو چې رش وکړو نو اوس څه کوی ښه چې اده نه مونږ څنګه شتۍ جوړو اول یې په څلورې کړو چې څنګه په څلورې شو نو مونږ درته وایو یاره څلورې په تندر والا زه ډایرک شتۍ کېږه په دې ځای کې یار څه کوو مونږ د دننه تلو کوشش کوو خو څه خوند ونه کړي په دې ځای کې هر کس ډایرک کته ولیږي او مونږ څه اخوا دېخوا کوششونه کوو خو څه مزه نه راکوي یار نو هغې د وجې په مونږ بیا رش وکړو چې څنګه رش وکړو نو څه کوپهڅلورې په څلورې به دې ماتې شي دې څنګه مونږ شتۍ کړو نو دې ځای کې بیا مونږه لږ لوټو کړو چې څنګه لوټو کړو ځان برابر کوو نو دغه ځای کې یو خامار پروت دی خامار لکه د مار پروت دی او راشي او زمونږ یو ټیم میټ لاول فینش کړو بیا بل فینش کړو اول خو مونږ ځان شاپ ته رسوو یاره چې شاپ کې ځان له سکوپ مونږ پالو که نه نو زمونږ ټوله به برابر شي څه کوه شپږې مې راواغه شپږې چې څنګه راوالو ځان برابر کړو نو په دې کې مونږ فایر واغلو څه کوه فایر راغی او زمونږ په مرګري باندې اوس یاره دا نه دی دا خامار څنګه څومره مونږ دا مرګری ناک کړي که نه د منډې د مخې فینش کړی څه کوه دی خو په څلورو کړو ډاري کې فینش کړو نو په دې ځای کې ورته مونږ یاره یو څو هګې وخورو مونږ ورته وایو چې ورېږه چې دا هیل جو لږ برابر شي که نه پروټین شیک وغیره پروټین موټین سړی وخوري نو طبیعت یې رڼا شي نو چې مونږ څنګه پروټین خورو نو دی لګېدلی زمونږ بل مرګری وولي او چې هغه څنګه وولي نو ډاري کې فینش کړو ناکې کړو په څلورې کړو دی چې په څلورې شو نو بیا ورله دغه د بوساړ په سکون ووهو برابرې کړو نو اده دا بوساړ چې مونږ څنګه په سکون ووهو ګایز ا دې نه بعد به مونږ دغه ځای کې اوس یاره والله دا پبجي والم څه کوي څه کوه خرې راغست خرې جوړ کړل خر دې خر ته به مونږ اوس د ځان نه به راته خر جوړ شي او څه کوه دا ګډ وډ منډه وي لکه نازولی نازو منډه وي څه کوه اتک ټنګ ټک ټنګ منډه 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 خامارا دی چې څنګه منډه وږي څه کوه دا جم ته ده دا ماشاء الله ماشاء الله لکه ناکاره خرې جوړ کړل ښه والله پبجي والے نه دي خو څه دي نو دي چې څه کوه خالق دا مار دا خره په مړې دي تورو کې څه کوه یو مې ولیو بل مې ولیو زه خو بریک نه لم والله دوی ته به د چا نیکه بریک والی چار چا پیرې نو چې څنګه مونږ دلته کې راشو نو مونږ دې ځای کې بیا هغې هغې وخورو ځان ته ولکو رش کوشو د رش کولو کوشش شروع کړو نو چې څنګه مونږ هګۍ وخوړې ګاډۍ ته پسې وخېږو او بس لکه د مار پې رش کوو چې څنګه رش کوو نو په دې ځای کې څه کوه هغه د یو خامار واپس راي چې په مونږ باندې روشوږي دلته سخت کاري چې کورکورۍ خان دلته هسې ګپله راغلی سو ولې زمونږ د ټوپک څه شاتۍ ولي
څنګه اوس دا کورکورې والا مونږ څنګه شتې دي جوړو څنګه نو مونږ هم لکار قار دي قبرستان ته رسولې څنګه خاله په سلور دا قبرستان ته ځه په دې کې یار ما لګاړې پرې خې لګتو ما نه پې ما بیا نو اوس به مونږ بره لاړ شو دغه ده کې به اوس یو مرغۍ هغه به اخوا دې خوا کېږي هم بس د هغې سره به ګورو مونږ ځکه دلته کې لږ سیډ په سیډ ګرځو دلته کې ډېر پایر شروع بیا یو نه ښکاري والله څه کوی اوس ښه اوس به په دې کسانو پسې مونږ ګرځو لکه دوی به نه وي څه کوي ورسره زړه زمونږ ستړی کې یار لیوی کې اکثر دومره رشي خو چې مونږ کله ګیم پلی ولګو نو دا خلک منډې وي څه کوه دا زه حبیبي سایره سایره خو لاړه په څلورې شوه ته دې له قبر وکړه دا خو قبر ته کوزه کوي سایره قبر ته کوزه کوي چې برابر شي ادې ټیم میټ مونږ نور څه کوو چې څه پوه دي شندې نو دې کې مونږ سره ډېره خوا دې خوا شو خو یاره هیڅوک هم نه کورکورې سې منډې وږي را وایي او بس دیزی که منگ پا یوزای که شکیو نالتا که نیڈ میڈ او دیزی سا خواه دی خواه او سا کسا او کسا کوازا منگ خامار مرگری دی او پسلوری کل لی او سا پسلوری که اوڑاری که نا کیو کل کیو ری نو پا دیزی که منگ پا دی کوڑا گئی که لک شکیو منگ وای دیسی نو چه پا کوڑا گئی که راتا چمچا مار شای نو منگ دا غزای نی دوکو نو چه نی نو منگ اڑاری گاڑی توقی جو او راوان شو او گرزو پا دی خلکو پسی او ری نو کورکورې خان خو په ګاډي کې ناست او لکه د مرګ زمونږ یو ټیم میټ فینیش شي نو مونږ چې هغه سړی را خو ډېر زیات لرې تلی د هغې د وجې په دې ریکال کې کسان نو مونږ دلته کې وردي ګوسایره بیا ریکال شو چې څنګه دغه شو چې هغه د شا غاړې په شا غاړې یو خان اړه خانش مونږ چې څنګه راوغورځیو رې په دې څلورو په دوو خو دوو لاسو باندې په دې ځمکه ولګو که نه مونږ ورته وایو پینش کوه چې واپس راځمه نو دی چې مونږ څنګه پینش کړي نو زمونږ سره اټومیټیک ریکال دی که نه نو اوس به مونږ واپس راشو او چې څنګه هم راشو زه بس ځان لوټ ته رسوورې زمونږ سره چې دا ایک هم په لاس کې نه وي که نه والله لکه مونږ چې خالي خالي ګرځو نو مدیزي کې خو به مونږ اول د ایک هم کوشش کوو خو څه خوند نه کوي چار چاپېره کسانې وس څه کوه دا را روان دی خو بچ داسې قسمت دی داسې قسمت دی بچ څنګه زمونږ بل مرګلی هم لاړ ای ډاری کې پینیش کې ډاریک ورله قبر وکړي نو په دې کې خو مونږ سه اخوا دې خوا منډې و خو تکیل پکې خو نه وباسو وس څه کوه که نه چې په دې کې مونږ سي چل کوو هغه سایره سایره لی چې مونږ قبر که نهسته او هغه بیا راغلي دا سایرې دلی سائرے سر خدا سے ہم گریڈ دے چو منگ لاول پسر ہو رہی کلی سے کہ بدی جی کہ منگ لاول پسر دے کہ ہم کوشش کو خیر کا لپاسا را باندھی گر جی لپاسا ہی نہیں میں ولہ منگا دے ان میں سرا غم نہیں سمنگ دے کہ ہم سرا غمی سے کہ ہم راول خانہ ورش پری دے چی دیو گرزی چې څنګه مونږ ایک ایم راوالو نو مونږ په پام کې را شو څنګه خا وس زمونږ کس په پام کې راغی د ایک ایم دراغستو سره سره مونږ د سایم دی هغه ټیم میټ سکو هغه د ما منډې وایي آی ایم پرو دا پرو به جوستا په شان نه ځکه اټونه غونته کې ځه نو په دې کې مونږ خو دې خوا کېږو خو ارمان سایره رانه بیا بل سوکو ولي کسان لږ ګڼي که نه اخوا دې خوا سې کوه ښه سایره لاړه سایره ډاری کیل کې او جو داغه هغه مرګری هم لاړ شي نو په دې کې به اوس مونږ بیا د ځان نه خر جوړو سې کوه ښه خر جوړ کوو بس خر ته وخیجو لکه د مار جوړ شو سې کوه بس ښه دا یاره پبجي والا والله داسې شونه را وباسئ تاسو دیزی که زمان تیم میٹس دیری چگه وی راوی وی دا چلو که دا چلو که خوما وی قلا رگین زغلا زغلا خان زغلا خان اغ زغلا او زغلا خان زغلا خان زغلا او دا پا منگ دزی شوری یار خو چه کم طرف تزی جو اینی می چه کم طرف تزی جو اینی می سکا وسی و کرکوره بده دقا کیو چت ته نو چه منگ سنگ دیسی زو خی جو نیار دقا دیگا بل طرف پایر راشی چار چا پیرا کسانی سکا دقا دیم یو دی پا کور که لپاس هم دی نو چه منگ سنگ پا درش کو نو زمان کسمت تا گو رقا پا دیزی گرانا دی بل سو کولی داری که پرا پری خو دی دیز مکولا
نو مونږ ته پته ولګه چې بره خطو کې خطره ده، نو مونږ وسر کل کوشش کوي لکه خر خو دومره غټ دی والله په دروازه کې نه وځي. وره مونږ ته څه کوشش وکړو خو څه خوند نه کوي، دا خر به دې دروازه کې نه وتو. نو دې د وجه اوس مونږ د سرکل کوشش کوو سه کا مړه والله. دا بعضي بعضي خلق هم وایي چې مونږ ګیم اوس غدای خو مونږ لګ وتښتي، لکه دا بعضي بعضي خلق نه یي. دا ډیپی والا سیک وایي ښه قاسم کینګ دی که څه بالا دنو دی به هم وایي چې زه ګیم کوم سیک وایي. دی ځي که ماته نه یې معلومي زه یخوای ګورم او دی خوای ګورم او دی داسې ښایسته ځای کې وه سیک وایي ښه دا د حل دی سیک او پوښتنه دی ورکه قاسم کینګ نو بړو ستانه اوس ګیم څه غواړي یار سوکانو وایي. د زوږ دی چې مونږه څنګه ورځو مونږ مرګره وایي په سوکانې ووه په سوکانو والله دا بوساړو ران کوي پیزې وشته ومه په سوکانې بوساړو رانې خوا خوایبل ټیم میټ ته مونږ کې خراب دا نور څه مطلب نشتې نه سیکو دا ته مونږه لکه دا مار د غو کو د انډوانو په شانې سیزو خو بچ شي چې بچ جو مونږه را سابې کوپړی وولو جو کوپړی وولو جو برابر یو کو بس په دې کې مونږ ته اخرانه یې نیمې پراتې دی خو والله مونږ لیدلی هم نه دی چې کم ځای دی. نو په ده پسې به اوس مونږ ګرځو چې دی به کم ځای. نو اوس سیکو که نه چې هده څه پوزیشن دی لکه والوځه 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 دغسې سیکا ښه. اوس به په دی د دغه ځای نه داسې را روان یي لکه دا میپ چې د ده د پلار یو دی پرو یي او زمونږ دا ټوپک شتۍ ولي ده دا ټوپک یې داسې په اوپن کې را منټه کې سیکا دغه دی را روان دی ښه دغه ځای سیکه. نو دا دیواله ډینر نو زما شهزادګانو مونږه ډینر اووه پسند خوندور ویډیوګانې به تاسو ته اپلوډ کیږي. نو ګایز زموږ چینل سبسکرایب کوي لایک کوي شیر کوي او خامخا مونږه سپورټ کوي. زموږ ستاسو سپورټ ته ډېر سخت ضرورت دی. زموږ د ویډیو اختتام په دیزی کیږي. انشاءالله میلایو کو به په نیکسټ ویډیو کې. د الله په امان.